நம்பஷ்பதமாதையாற்பர்க்கும் அக்காந்தி ஜில்வகர்பப்பக்கும் ஹர்க்கும் துக்காந்தி கும் துக்கான்பயே தஃப்லே ததுரு காந்தி கும் துக்கான்பயே தஃப்லே ததுரு காந்தி ஷர்ம ஒல்லி பயே ஹுசுன்கும் துர்க்காந்தி ஷர்ம ஒல்லி பயே ஹுசுன்கும் துர்க்காந்தி படேவா பயே த மஹ்கும் பதங்காந்தி வல்லின செவேல தேகம் அஸ்மா தில சிதேவாவிரத தயாத ډیر ښه ډیر ښه ډیره مننه کوم ستاسو نه ډاکټر صاحب ډیره مننه کوم ستاسو خو تاسو خو خلک اوري د هرې ژبې خلک تاسو اوري او ویل کېږم چې موسیقي کما پول نه لري کما ژبه نه لري خو دې ځکه بس تاسو نه دا پوښتنه کول غواړم چې ناشناس چې کله اورېدل غواړي نو څوک اوري د ناشناس د چا غړی خوښه ده چا آواز خوښته چې دا غوي سندرې اوري چې ځان له ناس یاره یو خبر به درته وکړم نه هغه زړه د کومې خبره درته وکړم ډېر ښه هنرمندان دي چې کله کله سندرې د هغو د هم زما نه خوښېږي نو ځینې هغه سندرې چې هر هنرمند ښه ویلي دي او شعر یې ښه شعر انتخاب کړی دی او هغه طرز چې دغسې جوړ کړی دی د هغه شعر د روحیې سره هم آهنګي او هارموني لري داس شي دا مې د هر هنرمند چې وي هغه مې خوښ دی داس یو خاص هنرمند لري ما په هغه خورا مشهور هنرمندانو کې فلمي هنرمندانو کې هم داس کسان ست چې زبردست کسان دي مګر ډیر سندري دي د هغو د ځمان نه دي خوښ خو دا سایګل سندري تقریبا زما نه دی په سل کې خوښ دی هغه سندري چې ما اوریدلې دي ولی شعر چې هر څاو سي انتخاب کړل دي کله خپل انتخاب کړی دي هغه هم ښه شعر ویل دي پاغه ترس کې چې درا وړې دي پاغه ترس کې هم د غاړې شرنګولې هم لیر پر ځای باندې و نو د شو سندرغارو هم هغه شې سندرې ما خوښې دي او د بد سندرغارو کې شې سندرې ویلې وي هغه مې هم خوښې دي خبر پدې پوری دي چې ش شعر د چا لاس ور غلې دي ش طرز به هغه چې د هغه یې سره برابر چاو سره جوړ کړی دي دا شان ټول په نظر کې نیسم نو نمونه اوس پیلا د پیاد نه راځي اما دا صفات باید ولري چې هغه شعر او طرز چې ورته جوړوي هغه باید یو هارموني او د بل سره ولري صحیح د خپل تجربې پر وړاندې کې سبا وای ناشناس سیب چې د پورتو میوزیک مخ پر وړاندې تل دي په زیو لاړ دي ترقی کړي دا کنه په شاته لري په خوا چې خپل وخت وګوره سکم وخت چې تاسو سندري ویل پیل کړي وي اغه وخت او نن راځي ته وګوره نو آیا د پښتو میوزیک ترقی کړي دا پرمختګ کړي دی کنه زیان وته رسیدلې دی یا پروستو تللی را زبې یو شی تاسو وایم چې دا خبر ما په دغه مصاحبو کې انټرویو کې ما په ټول کې د سپډیر وضاحت سره کړی دی او بیا هم پر هغه خبر باندې اصرار کوم ترڅو چې په وزارت معارف کې ایجوکیشن منیسټری په حقوق کې په نصاب تعلیم کې موسیقی شامل نه سي تر هغه وخت پورې سړی نه سي ویلای چې پرمختګ کړی دي چې نه دي کړی پرمختګ ډیر محدود دي ډیر محدود دي سندرغاړي محدود دي او هغه د دې هغه سرزونه چې دی وای هغه هم ډیر محدود لیمیټډ دغه دې رسې پراخ پراخ ګامونه نه دي پکې اخیستل شوی ډیر راګونه چې باید په پښتو کې وای هغه نه دي شامل سی په وګړو کې نو له دې سبب دا پرمختګ د سی منظم او اکاډمیک پرمختګ نه دی اکاډمیک هغه وخت کې دا چې د موسیقي په اکاډمیک توګه سره په مکتبو کې
هر د اقل په هر مکتب کې په هفته کې یو ساعت دغه موسیقي وي. دا د دې لپاره نه چې موږ و ټولنې ته سندرغاړي باید هر کال ورکړو، یا موږ باید دغه شی وکړو چې په هر کال و ټولنې ته په شعر پوه کسان، په موسیقي پوه کسان، د موسیقي په مغز، په هغه اصلي کلاسیکه موسیقي، په هغه باندې پوه کسان دا ورکو جامعې ته، چې هغه په دغه شی باندې وپوهېږي او هغه خوند چې اخلي هغه هم علمي خوند واخلي او هم هغه طبیعي خوند دا واخلي. نو په دې کې زه فکر کوم چې زه پرمختګ باندې څه نه سوای ویلای، خاص پرمختګ یې نه دی کړی، اما که دغه شی په نصاب تعلیمي کې شامل شي په هفته کې یو ساعت هم چې وي دغه پرمختګ به بیا سړی احساس کړي او هغه به ولیدل شي. واضح صحیح سمه ده. په نصاب کې تاسو وایئ که شامل کړی شي بیا به لکه پښتو، فارسی، انګریزي، فزیک، کیمیا، دغه شیان هغه چې ورسته دغه د موسیقي دا هم په هفته کې یوه ورځ وي، یو ساعت هم چې وي کافي ده چې هغه القان وپوهېږي چې دغه لولي ځولي چې په دغه موسیقي کې راځي، دا زیرو بم چې په موسیقي کې راځي، دغه مختلف راګونه چې په دغه کې راځي، د اواز د پخولو لپاره څه شي پکار دی چې هر چا ته چکچکې ونه کړي، هر شعر ته چکچکې ونه کړي، هغه شعر چې بد وي او هغه اواز چې بد وي او کار ونه کړي، هلته نه بیا ښه دي کله کله په په اګری باندې په بانجان رومي باندې چې ولې دغسې چې موږ باید د دې سره اوس احساس مسؤلیت وکړي. صحیح سمه ده. او دې ځای کې که موږ دا پوښتنه وکړو ناشنا صاحب چې پخوا چې کوم میوزیک او اوس جدید موسیقي دې سره د سندرو ویلو یا د میوزیک دا څومره آسان شوی دی، څومره ګران شوی دی؟ په دې کې خو بیا هغه خبره راځي چې موسیقي څو چې اکاډمیک شکل ورنه کړي سړی هیڅ قضاوت نشي باندې کولی، یعنې داسې په خپل سر روانه وه او په خپل سر روانه ده او بې استاده، بې استادان هم کوي، دغه استادان چې دادي دغه باید سم استادان وي، هغه استادان باید په موسیقي باندې ښه پوه کسان وي او هغه درس چې ودی ته ورکوي، هغه شی چې ودی ته وایي، هغه مثالونه یې باید ولري چې مثلا دغه شی راګ دغه شی دی او هغه راګ چې دا پورته کښته چې راځي دغه باندې وپوهېږي، هغه هغه څه شي شارټونه چې په دې کې موسیقي چې راځي، هغه لس شارټ دی، دغه لس شارټ څخه د هر شارټ څخه راګونه چې راوتلي دي چې په هغه کې اوس دغه پښتو فقط په څلورو پنځو راګو کې پورته کښته کېږي، نور یې دا سبب چې اکاډمیک صورت موږ نه دی ورکړی، دغه اکاډمیک صورت چې ورکړو هلته بیا دا شکایتونه رفع کېږي. صحیح سمه ده. دا خو ستاسو د هنر سره تړلې خبرې تاسو ډیر په وضاحت سره وته زمونږ اوریدونکو لیدونکو ته بیان کړې، خپل مینوالو ته په خپلو خبرو کې تاسو ویل چې په کندهار کې زیږیدلې، په کابل کې راستر شوي، په هند کې، پاکستان کې، اوس په اروپا کې. خو دا پوښتنه به زه غواړم چې تاسو نه وکړمه د خپل ابتدایي ژوند په اړه، که وته لږ ووایئ تاسو کندهار کې وزیږېدی، سورونه خویندې، سبق تعلیم هم د کوم ځای نه کړی دی، په دې اړه راته که لږ ووایئ ناشنا صاحب. زما په کور کې، زموږ کورنۍ کې زما څلور خویندې وې او دوه ورونه وو، موږ یو ورور مې کشر ورور او څلور خویندې مې وې. نو په کندهار کې اوسېدلو موږ په هغه وخت کې، او زه د شپږ نیمو یا اوو کالو، زه د شپږو کالو چې مکتب کې داخل کړلم، مکتب مو هلته شالمار نومېدی، شالمار نومېدی، او په موږ ته کور ته نږدې یو ځای و. نو تقریبا شپږ میاشتې ما ورېښته، شپږو شپږ نیمو کالو وم، هلته مې ادامه ورکړه. د اوو کالو لا نه وم چې د کندهار څخه راووتلو هندوستان ته ولاړو، بیا هلته په مختلفو مکتبو کې وم، په مختلفو ښارونو کې وم. زه په پونه کې ما تحصیل کړی دی، په پېښور کې مې تحصیل کړی دی، په ډیلی کې، په ډیلی کې زه په د جمنا د دریاب پر غاړه باندې اوکھلا کې د جامعې ملیه مکتب و، هلته په هغه کې ما درس وایه. نو زه د دولس کال وم، موږ په درېیم صنف کې درس وایه، او دا ډاکټر ذاکر حسین، هغه وخت ډاکټر نه و، ذاکر حسین د هندوستان رئیس جمهور چې و، هغه زموږ استاد و، هلته د فارسی او د اردو درس یې موږ ته راکاوه. نو هلته دا سالم هلته وکړي، ساس پوښتنه مو نه پدیم، ساس چی شو غوښتل شي بس هم دغه پوښتنه وزمه. نو زده کړې مې هورې تر اووم صنف پکې ویل، اووم صنف امتحان، د اووم جماعت امتحان مې ورکړي، اتم ته ولاړم. نو بیا موږ راغلو 1948
نس نو نسوا اساس سلبرسم کار کی مو راغلو کابل سے بیانو په کابل په مکتب حبیبیه کې شامل سره مهله سره ا مکتب مو هڅه خلاص کی بیانو پس دغه صفه فاکولټی سره ورم فاکولټی حقوق او علوم سیاسي د حقوق او سیاسي علوم فاکولټی سره ورم هغه مو ول هغه بیا په دریم صنف کې د اقتصاد شعبو وای ما د اقتصاد شعب وای برخه د اقتصاد و نو فاکولټی مې هله څخه خلاص کړل پس دغه څخه بیا رادیو کې کار کاوه د هغه ځای څخه ولاړم اتحاد شوروي ته سوویت یونین ته اته ولاړم هر څه مې روسي ژبه زده کړل روسي ادبیات او روسي ژبه دا مې زده کړل ماستري مې ام اي مې په هغه کې واخیستل دا وطن ته بیا ولاړم بلواري ډاکټري مې د پښتو په برخه کې واخیستل دا تریز ما د مضمون هغه از ما مضمون او تیزس چې هغه د رحمان بابا په باره کې وو ما اول چې خوشحال خان په باره کې وخلم بیا زموږ د بل افغان هغه د خوشحال خان په باره کې هغه د تیزس لیکل یو خپل ما ته ورته یو بل څوک انتخاب کړ بیا ما رحمان بابا انتخاب کړ د تصوف برخو رحمان بابا نو هغه مهرې ډیر کسان نه وایي چې تا ولې په شوروي کې د ډاکټر وخته لو بیا د پښتو په باره کې په افغانستان کې متاسفانه له بده مرغه هلته څوک ماستری هم نه ورکي او ډاکټري هم نه ورکي په اجتماعي علومو کې څوک دا ډاکټري دا هم نه شي اخیستی نو له دې سره ډېر کسانو په 50 کاله پخوا د ایرانیان به لندن ته راغله دلته به په فارسي کې ډاکټري واخیستل یا به امریکې ته لاړل نو په شوروي کې دغه متخصصین خورا ډېر وو دا اوس موږ هم دغه تر اوسه پورې هغه د لغت کتاب د ډکشنري کتاب موږ په پښتو کې دغه یو سم د ډکشنري کتاب نه لرو حالانکه په شوروي اتحاد په مسکو کې روسي په پښتو پښتو په روسي دا ډکشنري هلته جوړه کړې وه خورا ښه صورت سره په دري ژبه کې هم موږ په دري ژبه کې نه لرو هغه د ایرانیانو چاپ کړي فرهنګي امید دی او فرهنګي حیم دی دا بوش در کوم د ایرانیانو اصطلاحات په هغه کې موږ تر اوسه په دري کې تر اوسه په چا د ډکشنري نه دی جوړ کړی نو له بده مرغه دا څه د ځینې مشکلات دا د څه نو زما تعلیمي دا فقط هغه د کریم په چوروي اتحاد کې واصل دا مې اخري برخه ودل صحیح اوس پښتنه تاسو نه دالرم ناشناس تاسو خود خپل ژوند د خپل رونو خويند او چرتوزيږي د ډېر په تفصيل سره مویلې واده بچیان په دې اړه وته کوه واده واده نو تقریبا ما درې سلويست کاله په خوا واده کړی دي او درې اولادونه لرم مشر دوی مې اوس یو سلويست کلن دي امجد نومیږي او کشر دوی مې ارشد نومیږي هغه ندیر شکلن دي او لور مې لیمن نومیږي هغه شپږ شکلن ده دغه سره په انګلستان کې یو ځای تعلیمونه خپل ټول خلاص کړی دي یو په ډیفنس منیسټری کې وزارت دفاع کې کار کوي ابله په کتابخانه کې کار کوي او لور مې معلم ده صحیح سمدا د سیمه حالات خبرېږي سیمه چې تاسو په سیمه باندې سره واندې په افغانستان کې په خاصه توګه باندې هغه حالات ته چې ګوره د یو هنرمند په هیڅ باندې صدر باندې تیریږي په چې مسافرې کې ولا د تخلو یو خبر ده دا اسمانم بیگانه او وطنم بیگانه انسانان هر چی دغه انسانان دی په دې شک نسته لکن فرهنګونه تفاوت سره کوي هغه فرهنګ چې موږ سره درلودي حالت هغه دلته تفاوت دا سره لري طبعا نو دا هم یو څه مشکلات پیدا کوي په ژوند کې او د وطن په باره کې څو وایم دغه شرایط راغله چې ډیر خوشبینه نه یم ورته او رښتیا د سم ځان فکر کوم چې په یو ټونل کې یم او شاوخوا ټوله طریقه ده هغه لري لري یو ځای هم یو د رونا سرک زنه وینم نو وخت له څنګه دې زه قضاوت هم اوس دې په سیاست کې زه ډیر وارد نه یم او سیاست مې ډیر نه دی خوښ اکثره زه وایم چې سیاست په دار مې نه دی خوښ او سیاست مې نه دی خوښ ولی دا جنرال د ګول د امریکای د فرانسې رئیس جمهور چې وو د په دوهم نړۍ جګړه کې د جهان هرته هم ګډون کړی او شرکت یې درلودي او بیا ورسره رئیس جمهور څو د فرانسې هغه یو خبره کوي وای یو سیاستمدار هیڅ کله پر خپل خبر باور نه لري وخت چې ویني نور کسان باور باندې کوي هغه خنداور څه دي څنګه دې زه په خپل باور پر خپل خبر نه مأمور دي پر ما پر خبر باور ولري نو سیاست تقریبا دغه څه دي سیاست نه دی خوښ
چې وخت په وخت باندې ناشناس صاحب داسې وی چې په سوشل میډیا باندې ستاسو په اړه باندې ویل کیږي چې ناشناس صاحب په حق رسیدلې وفات شوی دی، په مسافرۍ کې دغه رقم میسجونه دغه رقم پیغامونه څومره دردوي؟ دا نو زه په یوه شي باندې هغه باندې ډېر خوشحاله شولم، وایي په ګرمۍ کې د بازار خلک ځان خپل نرخ معلوموي، نو دغه خبره چې وکړله او دا خلکو دې خواخوا ترکې سفاره کې شروع کړلې وو او نارې وو ژړاوې وو او پوښتنې وو ټلیفونونه، زه په دغه شي باندې خوشحاله شوم چې دا یو د خلکو په یاد یمه هېر کړی لا نه یمه سره ځوان کړم. نو دا کله کله د سفرۍ دپاره هم ځینې کسان دغه شی وایي او ځینې کسان بیا حسادت دا او دا هم وي، او خو مقصد دغه کله دلته دغه ژوند کله دغسې یک نواخته و مونوټون سي چې هر یو غواړي چې یو نوی شی راوباسي مقصد د خلکو ساز په تیر سي، مګر زه خوشحاله شوم چې ښه دی خپل نرخ معلوم کړي چې خلکو لا په یاد یم. خو دې ځای کې ماته ستاسو هغه سندره یادیږي، وی ځوانه دا څوکې چې ګولۍ وروي. زه به غواړم چې دغه د یو پیغام په توګه تاسو خپلو مینوالو او د ډیوه لیدونکو اورېدونکو ته که لږه زمزمم وته وکړه نو ډېره مننه به وي. د خپل نیکه او د بابا پر کلي دے ہدیرہ کے دیکھ پلوان پرات دی چوکے پرم سوئے گی چوکے پا خوابش دلی چوکے پرم سوکے پا خوابش دلی دے ہدیرہ کے دیکھ پلوان پرات دی دے ہدیرہ کے دیکھ پلوان پرات دی چوکے پرم سوکے پا خوابش دلی چوکے پرم سوکے پا خوابش دلی ډیره مننه ناشناس صاحب، ډیره مننه کو ستاسو ډیوې ته د وخت ورکولو مونږ سره د خبرو کولو، ستاسو یو جهان مننه. یو عالم تشکر ستاسو یارانو دوستانو ته زما لپاره د زړه سلامونه وایم. ضرور، وعلیکم السلام، ډیره مننه کو ستاسو. قدرمن لیدونکو دا و ناشناس صاحب، تاسو د هغوی خبرې واورېدې، د هنر سره تړلې او د هغوی شخصي ژوند په اړه هم هغوی تاسو ته وویل. راتلونکې اونۍ به د یو بل ستوري سره ستاسو پر وړاندې راځو. تر هغې زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازت.